من پښتانه یو خبره کو مکمل غلطه دا فلانه کار تو کا ازار زما په غاړه نه ورورا د چا د ګناه ازار د چا په غاړه کیږي نه کم سړی چې ګناه کوي نو ازار داغه په غاړه زمونه ته دی وادله ډمان راواله او ته دی وادله اجلاګان نه والا ازار زما په غاړه مړه دومره نری ته دومره خدای نه یریږي په دې خبره باندې دا چې کومه د جرأت خبره تکي دا لاس خبره ده چې دا تا وکړه تعالی دومره شرم در نه راغی او د واده والا د خدای نه یریږي غدا کار نه کوي ته د خدای نه یریږي او واده والا ځان ساتي دی خبره نه چې خدای به خفه شي ته دومره بهادر راغلی دومره شجاع راغلی دومره زړور راغلی چې ته دا کارو کو زه پوښه خدای پوښه په دې خبره دې کله سوچ کړې دی دا خبره تا کله تللې ده کو نه صرف خبره وتا وکړه ته دا کار وکنو ګناي زما په غاړه باندې زه خویم ته الله له چیلنج ورکی ته الله ته چې خدای ز ګناه کوم کو تس کولې شي هغه وکا کله په دې خپل خبروم سوچ کړې دی کو نه صرف خبره ده کوي ته دې خپل وعده له ډمان نه ولا او ته دې خپل وعده له اجلاګان را ولا نو وبال زما په غاړه ازار زما په غاړه ز پوښو ګناي پوښا خدا را مسلمانانو لګ د خدای نه ویریږي لګ په دې خپل زړه کې ترس پیدا کا لګ په دې خپل زړه کې سوچو کچې دا کمی خبره ز کوما زدا خبره د کما کوما زدا مقابله دا چا کوما زدا چیلنج چاله ور کوما زدا جرأت د چا مقابله کې کوما ستا دا چیلنجم الله ته دی ستا مقابلم د الله سره ده ته الله د الله مقابله ته ولاړې خبرې په دې خبره باندې کو نه خبره وتا وکړه تی وکا ګناي زما په غاړه تی وکا وبال زما په غاړه تی وکا ازار زما په غاړه خدا را مسلمانانو الله له چیلنج مو ورکوي خدا را مسلمانانو د الله مقابله ته مراوزه د اغه رؤوف او رحیم رب مقابله ته مراوزه چې اغه رب پتا احسانات کوي اغه رب پتا باندې کرم کوي او ته د اغه الله مقابله کې او د پردي واده کې د پردي بچي په واده کې د یار دوست په واده کې د الله مقابله ته ولاړې او د الله مقابله ته د املا تړلې ده یریږي نه د الله نه یریږي نه د قبر نه یریږي نه د پولیس رات او میزان نه یریږي نه د خبره چې الله مخه تب السلام سبا ولاړیم نه په دې تر باندې جامي نه په دې سر باندې ټوپۍ پټګي وي نه په خپو باندې پیزار وي او نه به زما او د الله په مس کې ترجمانی بیا الته د الله سره سترګې څنګه لګي بیا د پیغمبر سره مخ څنګه لګي چې نن مقابله د دې خبره ده تو ګناه وکا ته وکمړه ز پوښه والله پوښه لک خدای نو ویریږي یار لک دې خپل خبره ته سوچ کو د بل چا په واده کې خپل آخرت متبا کوي